ګیره برید نه لري چې دا زلمي زمونږ ولې ګیره برید نه لري نجونو ته هم د سر ټیکري کوم اهمیت نه لري د مسلمان او د هندو ترمنځ تشخیص ګران شو د هندواني او د کدو ترمنځ تشخیص ګران شو چې دا زلمي زمونږ ولې ګیره برید نه لري نجونو ته هم د سر ټیکري کوم اهمیت نه لري د مسلمان او د هندو ترمنځ تشخیص ګران شو د هندواني او د کدو ترمنځ تشخیص ګران شو لباس کلتور او تمدن مو په پتلون واوښتو ستر عورت مو تر پنډۍ او تر زنګون واوښتو بعضو لستوڼې تر اوږو او چا تر ستوني یوړل د مغرب ګرمو هواګانو ترې پړوني یوړل نو بند به تر څو د خپل ضمیر په زنځیرونو پروت یم زه به تر کومه ستا په پښو او په لاسونو پروت یم ته به تر کومه ځان پر حق ما به ناحق بولې زما اطاعت به د خپل ځان مسلم حق بولې دا توقیف شي چې د حق مخ ته دیوال پراته دي د چا په پښو کې چې مذهب پښتو پایمال پراته دي چې د مظلوم څرې ګریوان ته تار او ستن پاتې دي څو محدود کسه دی چې دې خاورې ته ژمن پاتې دي چې د ازادۍ هر یو مین ته زړه سوغات ایښی دی بس دا یو مونږ یو چې سر موبایلات ایښی دی یاره مننه چې مړه پرې نه یو موږ دا دین تر هغو نه پرېږدو چې مړه پرې نه یو موږ دا دین تر هغو نه پرېږدو پښتانه یو پښتو کوو او پښتو نه پرېږدو څوک به د دین او پښتو په سر سودا نه کوي دې کې که سر لاړو کمال لاړ شي پروا نه کوي دا تګ راتګ پښتونولي را سره نرمه لره اوبه د یخې او ډوډۍ د مولا ګرمه لره د سترګو تور مې په پښتو پښتون کاته سپین کړي لکه سپینغر مې دې ولس ته تور ویښته سپین کړي دا زه چې پایم دا د ژبې په یارانو پایم د خپل ولس په لپ دعاګانو پایم که د ارمان په زړګي پاتې وي راځه ورسره لاس یې آزاد د زورور توره تیره ورسره که د ارمان په زړګي پاتې وي راځه ورسره لاس یې آزاد د زورور توره تیره ورسره لیونی کېږم به آخر خو لیونتوب نه راځي او ما ته د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب نه راځي لیونی کېږم به آخر خو لیونتوب نه راځي خو ما ته د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب نه راځي مهمه نه ده چې غریب یم او که خان یم زه خو په دې ویاړم ملګرو چې افغان یم زه خو په دې ویاړم ملګرو چې افغان یم زه د ژوندون تلویزیون له ټولو درنو لیدونکو او د غونډې ګډونوالو څخه نړۍ مننه کوو چې د غونډې تر پایه پورې له موږ سره ملتیا وکړه غونډه پر همدې ځای پای ته رسوو د غونډې ټولو ګډونوالو ته به د تراب صاحب یو سپین بغاوت کتاب ډالۍ شي د غونډې په پای کې نو غونډه پر همدې ځای پای ته رسوو له ټولو ګډونوالو څخه نړۍ مننه